الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا ونبينا محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد دير محترم أو عزت مند مشران همزول كشران مونغو طول مخلوق انسانان پیريان حيوانا ټولا ټولا دنیا الله پیدا کړی ده او بیا د دې ټولې دنیا د پر الله یو قانون را لګلې ده چې هغه ته اسلام وایي دا اسلام یوازې د انسانانو او د پیریانو د پره قانون نه ده بلکې د دې ټول کائناتو قانون ده د دې کائناتو هر څیز مسلم ده فرمان بردار دې مسلم چاته وي فرمان بردار تابعدار نو نورم مسلم سپوک ميم مسلم غرونا هواګاني بارانونه راز شپټول مسلم يعني فرمان بردار د الله یو انسان دسی مسلم دې چې دتلګ اختیارات مله شوې دي نو ده هر اختیار خپل غلط استعمالي او د الله د مسلم جوړې دو په ځای د شیطان او د ابلیس د جماعت مسلم جوړ شي د الله د قانون نه زناورت تجاوز نه کوي زک هغه لپاره یو تکويني قانون مقرر شوی دا غي مطابق روان دي او د کائنات یو څه دم نور چرته د دغه قانون نه تجاوز نه دکړي څوک نشي ثابت ولې چې پدی دنیا کې نور یو ځل د شپې په 12 بجو راوخته 12 بجو خلاصې کې دا څوک نشي ثابت ولې چې دا کوم منټ او سکندونو ننند راخته مقرړ دي نو هر کال پدی کې معمول یو مایکرو سکند فرق راغلي د دی. دیو جنا د زمون د وخت رو چې کوم کلندرې دي جمعتونو کې لګېدري دي دا چې څومره تایم تایم ټیبل جوړ شوی ده دا د هغه مطابق ده او دا بدلي کی نه دا دایمي کلندر دی یو دایمي نظام الله تبارک وتعالى ور کړی ده او د هغه مطابق دا ټول کائنات روان دي سپوږمۍ ستوري د ستورو په ذریبه نه خلق وختونه معلومي په قطب دما د قطب ستوره ده دا قطب نما دا غیب نقل کی جوړ شوې ده نو د قطب استوری باندې خلق ترپونه معلومي د سمندر په سمندر کې جواز رواني کوي بهري جهاز ناغه دغه قطب د استوری په ترتیب رواني اوسو قطب نما دوړو دم دا غیب ایصحاب دي او څوک چې دغه استوری په ترتیب پوهی ناغه د قطب نما تا جات نه وي نو په بارناران کې به با درس کو نو ماصوتن جما بلتوا نو موږ یو ځل قطبنما راوړو چې قبله برابر کوګنه سيده کو, کو لګل تک دا کاګونته ده یو مشر سرهو سپینګي هغه راغه ماته وی چې تاسو دا قطبنما پرې دی او هغه ودرېد د قطب, قطب استوري دی خپل خي طرف تک او چې داغه خپل کم طرف ته تاوشوي ماته وي داس قبله داس تاسو یقین وګم په قطبنما باندې څومره چکړه داغه د دا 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 ترتیب نه بدل نه وو دا ځکه چې د سترو نظام یو دی په یو hierarchy دی په یو دې priozy او دا غي چې کوم ترتیب دی د ترورات لور دا غي د ګرځ هر یو په خپل دایره کې روان او په غي خاص وخت بن په خپل خاص ځای کې موجود په خوازه مارګ موږ بسار پېشمنی ته پاسو په پا کورونو کې غړې نه وي نو پلاړه یا نکوب आवाज کوټه هم دی وسو د یو ټیم به ختم شو غړی نوی د از کدا الله دا, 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 دا نظام د خپل مقرر شوی حد نه یو ذره تجاوز وکي دا, دا یو انسان د خپل حدود نه بغاوت کي تجاوز کي د خپل عقل او د خپل شعور غلط استعمال کي او دا غي پنتیجه کې دنیا د آفاتونو او د مصیبتونو سره مخ مخ شي कुरान करीम फरमाई करा व मै यब गैर अल इस्लाम दीना फलयुक़बला मिन व हुवा फिल आखिरत आखिरति मिनल खासिरिन सुक दे इस्लाम द दीन एलावा बल दीन लटाई जानला बल लार बल कानून न चर्तम ते शि कबले दे फलयुक़बला मिन दा मानम द चललाय ते न कबले लेकिन खबर दाम दा یواز د ځدان چې الله ته نه قبلې بلکې دا خپل د انسان بدن هم نه قبلې د انسان د فطرت خلاف ده اسلام فطری دین ده د دې خلاف ته ټول غیر فطری دینونه دي طریقي دي قوانين دي نو مونږ چې کله د بغاوت اراده وکړو چې دا نن ځکه نه مونږ چې مونږ د سره دغه نزان خبر کړه نه دي په دې دنیا کې د هر جرم د پاره جاګه جاګې ته جرم ویل کېږي زموږ فطرت وته جرم وي الله مو ته جرم ویلې ده او داغي ممانعت کړه داغي پر سزا را لګېده دا. مون داغي نه نا نه خبر مخبل سزاګان مقررو نو ابل ورځ زموږ پارليمنت ته قانون راغله ده کنه دیو قانون منزور کړه دات چې څومره ظلمونه روان دي دات چې څومره رپ کیږي کی. قتل کیږي کی. ماشومان ماشومان بچي بډا بیر کې کی مخکروز کیږي څنور وکاله مرشومه ما په ورسو زولیده بدکاری وشي بیا قتل کوي او دا بشماره زينب او وزنور او پلان او پلان نمونه دومره ډیر شو دومره کیسونه زیات شو سزا اسلام مکرر کړل ده کنه د قتل د پارا قتل سزا ده او کوم څوک چې بدکاری وکړي دا, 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 دا غیر پر سزا د شادي شوده د لپاره درجه سزا د غیر شادي شوده د لپاره د کوړوس سزا لیکن چې چا قتل وکونو په بدترین طریقه باندې دا غي د قتل اسلام حکم کړی دی دا چې عبرت ناک طریقه باندې قتل کوي ټول خلک دا غي عبرت و ali نو دیو قانون جوړ کو وی چې چا باندې دا کیس راغې کنه د بدکارۍ جبري نو مونږ باندې کیمیکل په ذریعہ باندې د نامرد جوړو دا شریه دا دی قانون جوړون کو پارلیمنٹ کې کم خلک ناس دي دی د دیو د علم او د دیو د پوهه بل یو سوالي نشانه ده چې دا د کم کېل بر خلک تل ناس دي دا کم بیوقفا ناس دي د احمقانو بلکې ټول سن عمر کې د بیوقف یو د حماقت دا نومونه په کم دي دا الله قانون موجود دی اګیل د سره ګوتی نه وروري اګه سره جېړي نه چې دا الله قانون زمو مسلمان نه نو دا الله قانون نشته نه نه دوله خپل قانون جوړي نو سنگین سزا ورکو تاسو عقل خو دومره ده کنه چې دا به نامرد جوړ کو تاسو قرآن موجود دي تاسو سنت موجود دي تاسو د دینه عبرت نه که سزا موجود ده ته د رجم سزا ورک چاله چې څوک بدکاریو کوي بیا تقاتل قتل قاعده چې کوم مشمانه بچي زمو په بدترینه طریقه باندې د یو داسه قتل کړی دي چې د سره د انسان نه خدای ته توقو ده شي کېده په بدترین طریقه باندې بر سريعام پانسي ورکول او ولټه جوړنکه چې څوک بیا بدکارو کی څوک بیا داکارو کی نو دا یو مزاق دی جوړ کجو باغ نامرد جوړو دتوه زنګل قانون دی دلته انسان دی عقل لمشته زناور وته نشي ویله او بل طرف ته د زناور کار نه کوي زناور مم بهتر قران کریم زکه فرماي اولائک کل انعام بل هم اضل د سارو پرشاندی بلکې د سارو مم بهتر دي په کار دی دا الله قانون اومنې دا الله قانون تسلیم کې او داغه ماهرین کې نوجه تاسو کم قانون دا الله قانون درکړې به کم کم حل د مسلو او د مشکلاتو نو که په هغه دي مسله حل نه ضرورت به ویل شي د یوهنه اسلام تراتل او د اسلام قانون تر وجو د ټول نه بنیادي زمداري د مونږ د اسلام ټول قوانین پریخې دي په کور کې منشته په حرم نشته په بازار کې منشته زمونږه د د ترکی صدر خدای مخک شو او هغه اعلان کړه چې د ټول ترکی د پارا غیر سودی نظام مونږه عمل وکړو سودی نظام ختمو د دنیا چکه عالمی نظام د سود د دنیا د تبهه سره مخامخ کړی دا او قران هم وای کنا د تاسو تبهه ده نو هغه ته خوشاله بش ورکو خدا هغه شابات سره خپل حکومت تمایو تاسو سود ختم کړي د الله نافرمانی او بغاوتو نه ختم کړي ته ګور چې الله سمره مهرباني کړي کم کوم کیچ سود عام شي نبی کریم صلی الله علیه وسلم دو پیش کوی د دو جرای مبارکی کړی دی سوت چپکم قوم کې عام شو الله بگرانې ومن جای مسلط کړي داسه مهنګایو غرانیټ دبرداشت بنایي مسلسل مزياته کی او پکم قوم کې تشوت عام شي نو پغيبه ني بدښمن با غالب کی گی. داغه نتیجه دار دا چې دشمن امرونه غالب دی او موږ غایب راغلی دا لیکن داغه باوجود موږ حل بیام ګورو بلځه کې دشمن اسرائیل په موږ باندې داس غلبو موندله غالب شو کنه شو عرب ملکون مسلمان ملکونه نه اسرائیل تسلیمي او مسلمان ملکونه اسرائیل لا مدد ورکي چې دغه ته د حماس څنګه د فلسطین مسلمانان دا ټول ختم کړي تر نن پورې دې مرحله کې د پاکستان حکومت ډېر خسته اندغسته دي مون ای نپریشیټ کوغه هم داسې په کار ده د د پاکستان د مسلمان ملت ترجمانیم ده قدا چې ترسو پرې د پレスټین مسله نه حل شوي اسرائیل باندې تسلیم او دا د قوم د ژوند او आवाज ده دا مسلمان ملت आवाज ده او متحده عرب اماراتو سمره ملکونو چې مسلمان ملکونو اسرائیل تسلیم کړل دي تاسو ته په پته ولګي چې د دې انجام سره بیا په جنا جاړی د ټول امت نزان تاسو جدا کړل دي اسرائیل ملګرتیا تاسو ته بسمع الهوشي سلګ مالو دولت سلګي پیسې سلګ د امریکایي خوشحالي د دې په نتیجه کې تاسو چې کومه تباهی را روانه ده او ک نورم سقوط تسلیمې خبرې پټي روانې دي اسرائیل او د اسرائیل وزیر اعظم سرگرم ده او دسی خکاری چې په پاکستان باندې موږ پوره فشار دی چې اسرائیل تسلیم کوي دي چې بالکل استقامت اختیار او لپر کار دي دا ټول قوم ک تاسو خدا مه خواسته تسلیمم کوي د پاکستان کوم تاسو ملګرتیا به دي کنه کوي او تاسو ک تسلیم ویم تاسو زمير به دا نه مني تر سو پر د فلسطین د مسلمانانو مثلا ای حل شوي دا به کم اسلامي کم دین وي من به فلسطین د مسلمانانو د وینو سودا وک د فلسطین د مسلمانانو د بچو د هغه د مشرانو د زنانو هغه ظلمونه هغه به موږ اسرائیلو ته موافق باک جون به شقلم هغه به تسلیم کو دا تا سکری درم پک کړي دا چرته نشی کېده د مسلمان د وینو سودا چرته مسلمان نشی کوله د دې کې د غیرت مظاهره پکړه ده د الله مدد چستاسو ملګری نکوه ایسوکتاسو نشی ویلې د مسلمان ملک د مسلمان انسان نارینه کزنانې په دې باندې زموږ غټ یقین دے, دی په دې باندې زموږ ایمان دے, دی باروس او توکل دی چې الله دې ملګری هیڅوک دې سره شورا نه وله د بدر د مسلمانانو ملګرتیا چا کړي وا او هود کی چا ملګرتیا کړي وا په حنین کې او په حزب کې چا ملګرتیا کړي وا تعداد نو لګتا دا دی دیوځنه دا عقیده او ایمان خپل برابرول چې زمو اصل مددگار او زمو اصل قوت هغه دا الله مدد دے نو دا الله مدد حاصل ول بسنګي الله راضی کول دا الله سره تعلق برابرول او دا الله سره تعلق برابري هیڅوک د سن شورا نه ولې هیڅوک د ت نقصان نشتی رسول په اخر کې دایو خبره ډیر ضروری وه حمد د کورونا وایرس یوزل زمو نه ختم شو او موږ له خوشاله منو کړیو الله فضل وکړي چې زمو نه مرض ختم شو کمیده شروع شو لیکن یوزل بیا دغه یو سلسله شروع شوي شو دا ساده چې دا, دا پیره زمو پر پختو کې ولیکي کنه وهلکه سو نا جوړ شوې بیا خشي وته الهکه بېړۍ ونه کی سو ته با وېړې وي ګره بیا دوباره در باندې شي ځکه ټولو ته پدرح مرض دوباره شون ګر ډېر خطرناکي د دې وجوانی زموږ په دې سېکټر کې یو تعداد خلک بيماران د کورونو کې پراتو دي په سپطالونو کې کافی تعداد کې بيماران د ډاکټرانو د ريپورت هغه ستریز کافی تعداد کې بيماران راغلي دي او تر دې حدا پورې یو خطر محکمه صحت محسوس کړي دا چې کې د انټرنټرواله سیستم زموږ تعداد ډېر کم ثابت شي نو د وینټیلیټر مریض بیا په مړکی کې لکاغه په ټیکلې و نشکنه د دې وجنه سمرح چ زمو مخکې احتیاطي تدابیر او پکار د چم پخپل غو اختیار کو در زور زبردستی خبر از کني که خبر از ما سره په دې نه پاري یا چرته سرکار سګرا شغه دا سپېدی په کې زمو په کې سپېده نه نو بیسړې ویلې شي یله سره خبر نه منو کوم خبره که جو زمون د پیډې خبره یو احتیاطي رجل مؤمن د فرعون په دربار کې یو تقریر کړو ما خبره مخکهم کړو او د فرعون ملګرو ته ویلو وې دا موسی السلام د الله پیغمبر دې کنه نو تاسو وایې چې دروغجن ده نو که دروغجني جو دې پوي شو دروغ پوي شم تاسو نو قصاد نشته لیکن کریستی نه نو هغه سب عذاب بر تو ورسېږي کوم نن دې یری نو که کرونا وایرس ولا خبر وای چې غلطه ده غلطه هو غلط غلط ذکرون دي چې مریضان پراته دي مونږ وویل دي لیکن که غلط هم وي د چما احتیاطو کو ماسک می ولګاو لاسونه مينزل شروع کړ ډېر غړې ګړې تتلل می بند کړ جمعه ترانلم کور کې می مونږو کو نو سر نقصان ماتره ده شوي لیکن کریشتي او ما احتیاط ونه کو نو نقصان به یې کنه احتیاط کی خو هیڅ ګناه نشته دی و جنہ اګه ټولرز دا چې سړی باروزی نو عموما یو عام بیمار تن ډاکټر وکنه ماسک استعمالوا چې دی الودګین بچي زهریله مواد چې کوم جراثیم دیغه ستاپوزه خل په زر بدن ته ناراضی نو تب لډیرو بیمارونه بچي زنانه او تعالی دا پردی حکم کړل او مخ پټوي زنانه چون کې پکور کې چې بهر ته وزیدا بهر ماحول نقصاد ورکی نو د زنانو د پرخ یو قدرتی پروټیکشن ده د حجاب قانون هسپټال کې د زنانه ماسک استعمالي دا لا تاسو مستقلی پروټیکشن درکړی ده تاسو د دې سره بورقه او کپڑے استعمالوي چې تاسو مخم پټي صرف سترګ ښکاري نو عقلمنوي په اشاره باندې عقل زده کوي او قمقل په دیک باندې زده کوي نو وسخه دې کم دي خوړه هغه احتیاطونه دا ماسک استعمالول هیڅ څخه په حد پېکنيشته لاسونه وینځل دا سوشل ډिस्टنس د اتل دایوازي جمعات کینو او جمعات کې خدای له لږ منټو شل منټو د لپاره خلک راضي دا غي بارک ته څنګه زمونږ برای راستي مداری دار چې خلکو ته حدیثه تدابیر اوخایو کله له پاسلکه دیوبل له ودریغو هیڅ په کبحت پېکنيشته شرعانه موږ مجبورای دا وجه نه دا جایز دي او بیا دې ګڼي تراتل دا له لږ ټیم نه پدې کې احتیاط وشي ماسک استعمال شي په کور کې سنت مونږو کوکو او د سپکور کې وو کو دا فرض نه پسیله کور ته لاړو او کی څه که به هټ نشته ده مونږ هم شو احتیاطونه مو شو لکه دا احتیاطونه یوازې دلته نه دا احتیاطونه په بازار کې مو کوي دا احتیاطونه په دودو کې مو کوي دا احتیاطونه په جنازو کې مو کوي دا احتیاطونه په عام ګڼو ګڼو کې په خپل کور کې مو کوي احتیاط د بيماري نه بچکه د دوه پارا تحفظ جان په مقاصد الشریعت کې شامل ده باقاعده د انسانانو د روح حفاظت دا بنیادی ضرورت دی نو دا ټولغه احتیاطی تدابیر تا تاسو ته معلوم دي پوړمبي کې خلکو ته پتا نوو څوک په دې پوهدل نو هر چا ته پتا دا بيماري معلوم شوې ده د دیوژن په جماعت کې ودرېدو کې مه احتیاط پراتلوکم بالکل په عین مقابله په جماعت تراشي او د ذکر کړی سنتم کور کړي نفلم کور کوي که څه هم نفل کول په کور کې مسنون دي او د دې سره څنګه بوډاګان سپینګري د بيماري تاغلګ ډیر اساني خدا رات چاوی په کورونو کې مونږ نه وو کې او د دې لپاره اوس زور زبردستی نه دا تاسو په خپل او چې سکه نه کې نه ظاهر زو په پولیس نشم راوستې خو د دې سره یو بل خبرم د دې اسو پیس جسمانی اصل اسو پیس روحاني دي روحاني اسو پیس هغه ته ډیر متوجي شي او هغه سري دا الله سره تعلق قائم کوي الله ته رجوع کوي تاسو خیال کړئ اکثریت لوی تعداد په دې تیر شوید چې کومه سلسله واه دوران وبدي چې زنانه او پورونو کې د تهجد منځونه شروع کړو دعاګانې زنانه او رجی نیوي نارینه وو رجی نیوي دعاګانم کولی دا دعاګانې د الله سره تعلق قائمي پورونو کې منځونه نوافل او دا یو بنیادی ضرورت دی چې متکلست مسله پیخشي نو مسلات حاجت کو نو درکات صلات حاجت چ کله مکمل ویږي صلات حاجت کوي او دا الله نو دعا غوړي اصل طاقت الله ده زمګیمان ده مرست چاته لګي داغه په حکم لګي چی لری کوي ما غي لری کوي آفت راظیم داغه په اجازهت او لری کوي ګبم داغه په حکم باندې داغه په اجازهت الله سره تعالی قائمول دا الله سره خپل رابطه برابرول توبه وستر او د ټونو ګناهونو څخه توبه کول او الله ته رجوع دا تعلق بالله دا الله سره تعلق الله ته سجده پر اوتل دا الله نه دواګان غختل اصل هل دا ده او جسمانی احتیاطونه تاسو ته ټول معلوم دي په کار د چې په جمعات کې مغه احتیاطونه مون شروع کو او بهر یوازې دا دا, دا خبره یوازې د جمعات د پاره نه بلکې په خپل ټول ژوند کې سکولونه چټي شوي دي مون خدا خوا خوا چې چټي دي نشي احتیاطی تدابیر دی وشي که تدابیر مکمل وشي نو کېد شي پر سکولونو کې د چټي وړوجتره نشي تالمي ادارې مو بند وې لازم کې چې کومه اداره هغه احتیاطي تدابیر نکړي هغه بند کړي لیکن بهرال د دې مطلب دا نه ده چې سکولونه چټي شو نظامونه بچي ټول تاسو پرې چې بازارونو کې بغرزي یو ځل بلځته و چکرې لګي دا احتیاطي تدابیر په کورونو کې او په بازارونو کې په هر ځای کې استعمال کړي چې سمره کې دیشي په دې تدابیرو باندې مو د بيماري نه ځان بچوولې شو نزان بجكو او اصل بچکی دو زرياء دا الله سر تعلق الله توبہ زيكا اصل طاقت اغا شك نشتا كل اغا طاقت حکم کو دا دي لرشي دا دا تولي دوية لري لرشي سكرن بنا دا بماري بختمي نو اغا تورو اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين